الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على محمد الامين د خوځو نړیوالې ورځې منځغونډې ته تاسو ټول ته خرغلاست وایم. د یو لوی محکوم او مظلوم اکثریت په حق کې راغونډ شوی او ګډونوالو ته د حق ورکړه د انساني ټولنې د بقا لوی اصل دی. موږ زموږ په شعار کې د اکثریت د ټکی د ذکر نفی کوو او د دین او قوانینو په چارچوب کې د یو فرد او حتی د حیوان د حق لپاره ناره کوو او تاسو ته لاس در اوږدوو چې راسره ملګری شئ او د خدای او د هغه د رسول د احکامو په رڼا کې د ظلم مخه ونیسئ او ټوله ټولنه له بربادۍ وژغورئ. حدیث شریف کې فرمایي، ترجمه، یو هیواد له کفر سره باقی پاتې کیدی شي خو له ظلم سره به هیڅکله هم پاتې نشي. واړه د خپل ځان په نظر ګوره که دانایې، واړه د خپل ځان په نظر ګوره که دانایې، ای عبدالرحمنه جهان ټول عبدالرحمن دی. د نیمې نړۍ د خپرونې نن اتمه کلیزه ده او نن هم د ښځو نړیواله ورځ چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې لمانځل کېږي. یو خوشحاله یو چې نن د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون دغه ویاړ لري چې بیا هم په ډیرو ښکلو مراسمو سره دغه خپرونه یا دغه ورځ لمانځي او نیمه نړۍ نن هم اته کلنه شله. بیا هم د ټولو قدرمنو هیوادوالو ته بالخصوص درنو خویندو ته چې تل خپل خبرونه دوی ګوري او دغه خبرونه د دوی یعنی کوم برخه چې مثلا دوی اړتیا لري په دغه خبرونه کې تل منګه ذکر کوو، په دې هیله چې دوی په ژوند باندې مثبته اغیزه لرلې وي. په دغه خبرونه کې ما سره نن ګډونوال دي چې دوی به تاسو ته نن معلومات درکړي چې تر کومه حده پورې دوی خپلې هڅې کړي دي. د دوی ژوند خو ډېر په بریالیتوب سره مخې ته روان دی، مګر هغه خویندې زموږ او ستاسو چې په کلي او بانډو کې ژوند کوي، آیا هغوی هم د دې نه باخبر دي چې دوی هم په همداراز په جنتری کې ورځ لري چې اتم د مارچ په نوم باندې یادیږي او دغه ورځې نه دوی باخبره دي او کنه دي باخبره؟ آیا د هغوی د حقوقو لپاره دوی تر اوسه پورې څه کړي دي؟ نن به تاسو د دغې خپرونې هدف یا موخې باندې هم وپوهیږئ. ما سره په سټوډیو کې د ګران هیواد هغه تکړه غښتلې او غیوره مېرمنې دي چې تل یې د حق لپاره مبارزه کړې ده. نو به ګورو چې دغه د حق د مبارزې لپاره چې دوی مبارزه کړې، دغه څو کلنه مبارزه دوی روانه کړې ده، آیا د هغو خویندې هم په نظر کې نیولې دي که یوازې د ښار ښځو لپاره دوی کار کړی دی؟ ما سره په سټوډیو کې درنې مېرمنې هر یوه، عادله بهرام، د ولسمشر ارشده سلاکاره په مدني چارو کې، همداراز محرخ یوسفزی، د فرهنګي چارو رئیسه په د ښځو په وزارت کې، او همداراز شکیبه سیفی کمال د ښځو چارو وزارت کې د وزیر صاحب حقوقي سلاکاره، تورپیکی مومند د ښځو د ښځینه ښوونځیو د پراختیا مشره، صدیقه نورستانی د غره ختونکو د فدراسیون مشره، همداراز رونا ترین په مشرانو جرګه کې د کندهار د خلکو استازی. زموږ بله درنه مېرمنه نسیمه نیازی په ولسي جرګه کې د هلمند د خلکو استازی. زموږ بله ډیره درنه مېلمانه او همداراز هغه نازولې کمشنره، یعنی تل غواړم چې په خبرونه کې دوی زما سره اوسي خو باوجود چې مصروفیت یې ډېر زیات، خوشحاله چې نن په دغه خاصه ورځ کې دوی زموږ سره دي. شریفه زرمتۍ د انتخابات د کمیسیون کمشنره، همداراز زموږ بله ډیره درنه او خواږه مېلمانه چې دوی همداراز یو ډیر ښکلی مډال هم د پیاوړې مېرمنې ترلاسه کړی دی او بیا هم ورته مبارکیم، پروس کال تقریبا دغه مډال ترلاسه کړی دی. شکریه جلالزی د ښځو د همغږۍ د ټولنې مشره رئیسه، او همداراز زموږ بله ډیره درنه مور، هغه مور چې خپل د وجود یوه حصه یا یوه برخه یې د لاسه ورکړې ده خو خپل همت یې لا د لاسه نه دی ورکړی، ډاکټر صاحب نسیمه. همدارا زمونږ بله هغه ځوانه یا زمونږ هغه پیغله خور چې خپل د وجود یوه حصه یې د لاسه ورکړې ده مګر خپل همت یې د لاسه نه دی ورکړی، او نن به هم دا نورو ځوانانو ته وښیي چې خپل وخت په بیکاری په اپل او دی پلشیانو باندې ضایع کوي او خپل وخت نه ګټه نه اخلي. درنه خورده زمونږ سحر افضلی، تاسو ټول ته ډېر زیات ښه راغلاست وایم او د دغې پرتمینې ورځې مبارکي تاسو ټول ته وایم. وا به ورکو په وار وار سره دوی به هم خپله مبارکي درنو او قدرمنو هیوادوالو ته وړاندې کړي. مایک د دوی په خدمت کې دی ځکه چې نن به د هینډي مایک نه دوی ګټه واخلي. پیل به د بهرام صاحب څخه وکړو. بهرام صاحب مهرباني وکړئ تاسې ډېره زیاته مننه. مخکې تاسو عزیزانو ته
احترامات وړاندې کوم او د شمشاد بین تلویزیون له لارې هغو ګرانو اوریدونکو ته لیدونکو ته هم احترامات وړاندې کوم. حوال د دې نه چې زه حاتم د مارچ د افغانستان او د نړۍ ښځو ته مبارکي ورکوم، حوال به د نیمه نړۍ مبارکي حاتمه کلیزه مبارکي همځانو ته هم تاسو ته درکوم، او په دوم قدم کې د حاتمه د مارچ د زړه له کومې هغو ګرانو خویندو ته چې په لرو درنو سیمو کې پرتې دي او هغه هلته اوس هم جګړې روانې دي یا په نورو ستونزو سره مخامخ دي، زړه له کومې مبارکي ورته وایم. مننه ډېر زیات یوسف صاحب، تاسو مهرباني وکړئ. تشکر. عرض سلام دارم حضور عمه کارکنان تلویزیون شمشاد و همه بینندگانی که ما را میبینن. در قدم نخست روز جهانی زن و تمام خواهران و مادران عزیز کشور خود و همه کسانی که بیرون از کشور قرار دارند تبریک و تهنیت عرض می کنم. امیدوار هستم تا سال دیگه که ما این روز تجلیل می کنیم به چشم هیچ مادر حشک موجود نباشه و همیش گل لبخند به لبایشان دیده شود. ثانیاً سالگرد هشتمین سالگرد پروگرام دنیم نرای که یک پروگرام بسیار معقول برای تمام خانمهای افغانستان است که صدای زن افغان انعکاس میده، تبریک و تهنیت به کارکنان تلویزیون و همه بینندگانی که این پروگرام میبینن عرض میکنم. امیدوار هستم که تلویزیون شمشاد با همچو برنامه ها بتانن کارکردها، فعالیت ها و هانچی را که دست آورد زن افغان است انعکاس بتن تا بتانیم از پرابلم هایی که در صدر ما قرار داره نجات پیدا بکنیم. تشکر. مننه. تصمیم روانی که کمال سیب. عرض سلام و ادب دارم خدمت شما و تمام دستاندرکاران برنامه زیبای شما و تمام ملت مجاهد پرور افغانستان. در قدم اول 8 مارچ امسال مصادف است با 18 اوت که ما در 18 اوت با وجودی که شهدای زیادی داریم این روز مصادفت میکنه با روز از اینکه ما اولین مارشال خدا از دست دادیم. بر تمام ملت افغانستان و فامیلشان عرض تسلیت دارم و بعد 8 مارچ روز جهانی زن به تمام خواهرها و مادرای ما که در خارج از افغانستان و در داخل هستند از صمیم قلب تبریک و تهنیت عرض میدارم. من را رضایت مومن سبتاس میروانی اوکی دوله بخون که خدای پنامه تر ټولو لمړی زه د اتم مارچ د افغانستان ګرانو خویندو میندو ټولو ته وړاندې کوم مبارکي، او بیا د معرف نمایندګۍ د معرف ټولو زده کوونکو ته ښوونکو ته چې ډېر ستر کاروان دی او ډېره زیاته برخه زموږ د هیوادوالو په معرف کې شریک دي ورته وړاندې کوم، او بیا په وار د نړۍ ټولو ښځو ته، او د خدای غواړم چې لکه دا اتم د مارچ نیکمرغه ورځ ده، ټولې ورځې د هره ورځ د ښځو نیکمرغه او په دې شان خوشحالی. من ډېر زیاته اوس به هم وار ورکړو نورستاني صاحب ته. په افغانستان کې زموږ استاسې لومړنۍ خور ده چې یعنی د لرو لرو غرونو ته لوړو لوړو غرونو ته دوی ختلي ده، خوشحاله چې نن دوی هم له ځانه سره لرو. مهرباني که تاسې باز هم ما هم به نوبه خود 8 مارچ که یک روز تاریخی است به تمام مردم جهان که این روز به عنوان تجلیل در اکثر کشورات تجلیل می باشه، اصلا روزی است که مبارزه زنا که بر اولین بار در امریکا شروع شد و نشانگر ازی بود که بتان از زنا صدای خود بلند بکنه، از زیر بار ظلم بیرون شوند، این روز تاریخی نامگذاری شد و با امید که در افغانستان هم این روز بتانیم ما از تجلیل کردن و سخن زدن به این روز این روحیه را بگیریم که ما چطور بتانیم یک خانم مبارز باشیم تا ای که حقوق خود در بخش های مختلف سیاسی، ورزشی و تمام بخش های دیگه ما مبارزه کرده به دست بیاریم و همه یک تاریخ در افغانستان هم باشه که همه ساله ما روزای زیاد به نام زنای افغانستان داشته باشیم و تجلیل بکنیم. تشکر. زو یه ویلان دیده میتا به هم را گرزو ساسی خپل خبرونیده. موږ یو مشخصه طبقه نه یادوو، بلکې په ټولو افغانانو غږ کوو چې د ښځو پر وړاندې د تشدد او ظلم مخنیوی وکړئ.
ما سره کړي بد می ټولو ته بخلی خدایا، ما سره کړي بد می ټولو ته بخلی خدایا، نو خو دوزخ په دوی کمیږي نه جنت ډکیږي. مهرباني کیتنی ستاسو. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل نوبت سره لمړی د شوزو نړیواله ورځ د جهان په ګوټ ګوټ کې وټولو میرمنو ته، بل خصوص د افغانستان دردیدلو او رنزیدلو میرمنو ته د زړه له کومې مبارکي وایم. د داسې افغانستان په هیله چې پکې نور د مندو اوشکې توی نسی، او ورسره ورسره د شمشاد اتمه کلیزه، د شمشاد مشرتابه ته، د نیمې نړۍ چلوونکو ته، که هغه تخنیکی همکاران دي که خپله پښتنه جانې تاسو یاست، ټولو ته د زړه له کومې مبارکي وایم. په واقعیت چې بریالۍ خپرونه ده، د ښځو د ژوند د بهبود لپاره کار کړی دی او بیا هم مخته ورته بریالیتوب غواړم. هغه کورنۍ چې سش کال په درشل کې خپل د کورنۍ ګران غړي، شیرین غړي د لاسه ورکړي دي، شهیدان یې ورکړي دي، هغو ته تسلیت وایم. زخمیانو ته عاجله شفا غواړم، بل خصوص میرمنو ته او ماشومانو ته چې په دا ناخواله جګړه کې، هغه تپل سوې جګړه چې د افغانستان پر میرمنو باندې، د افغانستان پر وګړو باندې تپل سوې ده، په هغه کې خو لیکن بیا هم باید ووایم چې نور دی خدای تعالی د افغانستان څخه د غم او د جګړې ټغر ټول کې، چې د افغانستان میرمنې هم لکه د نورې نړۍ میرمنې دغسې په یو آزاد او سوکاله فضا کې، په یو د صلح او امنیت په فضا کې خپل اولاد مکتب ته واستوي، خپل د کور څخه صحیح وراثت وکړي، او هغه چاري چې میرمنو ته وردرغاړي دي زموږ په ټولنه کې، هغه په یو آرام فکر او دماغ سره ترسره کړي. نه داسې ورځ چې نن د دې د یو ښځې اولاد د کور څخه وځي، دا جګرخونه وي، تکلیف لري، مشکل لري، او یا د یوې ښځې خاوند چې د کور څخه وځي، دا دغه مشکل لري. خو لیکن هغه بدبختي چې پر موږ تپل سوې ده، د میرمنو ګډون په دغه سوله کې غواړم چې کله دولت افغانستان د سولې خبرې پیل کړي دي، د سولې روان دي پیل کړي دي، هیله لرم چې ټولې میرمنې په دې کې برخه واخلي، او هغه اولادونه چې یا هغه ورونه چې جنګیږي د دې حکومت په مقابل کې، د هغو سره په خپله خبرې وکړي، او دغه خپل ټکرۍ ورته وغوړوي چې نور جنگ بس دی په افغانستان کې. ولې چې د افغانستان خلکو پر کوم هیواد باندې تعرض نه دی کړی، بلکې د افغانستان پر خلکو تعرض سوی دی، د افغانستان پر فرهنګ، د افغانستان پر دود و پر عنعنات باندې تعرض سوی دی، د افغانستان د خلکو بې ګناه وینې تویږي، نه دا چې د افغانستان خلکو چاته زیان رسولی وي. نو ځکه د خوندو څخه دغه هیله لرم چې د سولې په روند کې په پوره ډاډ او اطمینان سره د ورونو په څنګ کې برخه واخلي، او افغانستان یو سوکاله افغانستان، یو زرغون افغانستان جوړ کړي. مننه. خوشحال اوسئ. نیازی صاحب تاسو مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې خپل سلامونه او نیکې هیلې په دې میز کې ټولو خپلو ګرانو خوندو ته تاسې نو پښتنې جانې خور ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ضمناً د تلویزیون د لارې څخه د دغې ښې ورځې، د ښځو د نړیوالې ورځې، او ضمناً ستاسې د نیمې نړۍ د ورځې مبارکي، د افغانستان ټول ولس ته، د شمشاد مشرتابه ته، د شمشاد ټولو کارکوونکو ته وړاندې کوو چې واقعاً د ښځو دپاره یو خاصه برنامه درلودله، چې د دې برنامې چلوونکې طبعاً پښتنه جانه واقعاً یو زیارکشه خور ده چې همیشه د افغانستان د هر کلي او بانډې او د کورو کلو څخه ښځې راټولې کړي دي، د هرې طبقې څخه، د هرې اجتماع څخه، د هرې ډلې څخه، تر هغو د هغو اوازونه پورته کړي دي او ولس باندې اورېدلې دي. واقعاً ستاسو څخه مننه کوم. دا چې دا نیمه نړۍ اتکلن اسوله، دا د شمشاد تلویزیون افتخارات، او په خاصه توګه پښتنې جانې، دا ستاسو هغه موفقې کړنې دي چې نن زموږ تر سترګو دي، او ضمناً د ښځو د نړیوالې ورځې مبارکي د افغانستان ټولو ځایرو خوندو مندو ته، او په خاصه توګه هغه خوندې مندې چې د ولایاتو په لیرو پرتو سیمو کې په ډېرو سختیو بدبختیو باندې
شپې ورځې سبا کوي، او چا خپل زامنان مکتبونو ته استولي، چا خپل زامنان پولیسو ته، چا اردو ته، چا امنیتي ملي ته، چا نور سیاسي فعالیتونو ته، چا نور مسایلو ته استولي دي. واقعا په دوی باندې موږ افتخار کوو او دوی ټولو ته موږ خپله مبارکي وایو. او زمنن پر دغو ښځو باندې ږغ کوم چې نن ګرچه افغانستان مواجه عملا د یو عملی جنگ په مقابل کې مواجه یو ملک دی، خو زموږ زلمیانو د افغانستان زلمیانو په هر ډګر کې بیا د افغانستان بیرغونه په افغانستان کې په جهان کې اوچت کړي دي. او نن هم د داسې ورځې په هغو کې یو چې دلته د ښځې نړیواله ورځ ده. زه پر دغه خوندو، پر دغه زهیرو خوندو، پر د افغانستان په ټولو مېرمنو، په ټولو ښځینهو باندې ږغ کوم چې نن د افغانستان د کرکټ دغه اولډ کپ په انډیا کې د افغانستان د بینچ میچ د سکاټلند په وړاندې اولینه لوبه ده چې شروع کیږي. درنو خوندو، خپل شازلمیان خپل په دواګانو کې ونازوي چې ستاسي شازلمیان د هغه ځای څخه تاسې ته د افغانستان بیرغ اوچت او په زولی کې تاسې ته یو څه راوړي. خپل شازلمیانو ته دعا وکړي چې دغه بازی افغانستان وګټي، بعد دې څخه چې په پنجشنبه بازی ده او بعد هغه چې پنجشنبه دې بازیانو کې د افغانستان موفقیت د مقابلو ټیمونو په قو کې غواړو. او دغه ټول هغه دستاوردونه دي چې دغه ستاسي خوندو، مندو، ورونو، دوستانو، ځوانانو د دوی د برکته. نور څه ویل نه غواړم، بعدي خبرې بیا ډېره زیاته مننه کوم. خوشاله اوسې مخکې دینه چې د خپرونې بلې درنې ملمنې ته وار ورسېږي. بیا هم زو یوې لنډې دمې ته. به هم په خیر اغلی د نیمه نړۍ خاص خبرونه د زړه لکومې د ټولو ګران هیوادوالو ته، بلخصوص زمونږ خويندو ته د زړه لکومې د دغه ورځ مبارکه مشتر دي. د خبرې جديد هم په جنتري کې ورځ د اتم د مارچ په نوم لري. قدرمن دوستانو، د نیمه نړۍ خبرونه مو خاصه کړې ده. په دغه خاص خبرونه کې مو بیلابیل برخو ته ځای ورکړې دي. زمونږ د خبرونې دوه په هوایی ځواکونو کې هغه پیلوټان هم سټډیو ته راورسېدلي. خوشاله یو چې او جالبه خبره دا ده چې پیلوټان خودوی دي په هوایی ځواکونو کې، مګر جالبه ده چې د دواړو نوم هم سکینه ده، یعنی ډبل سکینه. موږ نن په خبرونه کې دعوت کړی دي. موږ سره په سټډیو کې سکینه زاهدی د هوایی ځواکونو پیلوټه، او همدارنګه زموږ بل درانه میلمانه سکینه نظری د هوایی ځواکونو پیلوټه. تاسو هم ډیر زیات خرغلا سم د دې ورځې مبارکي تاسو وایم. مننه مایک به ساس په اختیار کې درکو. اوس به لاړ شو زمونږ استاد د انتخاباتو د کمیسون نازولې کمشنر ته ورده هغوی دي. د لوی او بخن کې څښتن تلا په نامه لا هر څه نه مخکې خپل سلامونه او نیکی هلي د شمشاد ټلویزیون قدرمنو او لیدونکو او لیدونکو ته، درنو ملمنو ته، او د افغانستان ټولو ملمنو ته وړاندې کوم. او بیا په دوم قدم کې د خزو د نړیوال ورځ مبارکي د افغانستان ټولو خوند ته او د نړۍ ټولو مرمنو ته وړاندې کوم. له هر څه مخکې دواړو قدرمنو خوند ته خپل سلامونه ډالي کوم، ځکه دا اوس لازر ورسېدلې. لکه څنګه چې نسمجان خور ویلې سي، د کرکټ د لوبډلې تکړه ځوانان نن دوی لوبډلې ته وړاندې کیږي. نو نه یوازې داسې د خپل ملمنو نه، بلکې د افغانستان د ټولو مېرمنو، خوندو او ورونو نه غوښتنه کوم. لکه په تیرو وارو کې سي خپل ځوانانو ته د لوبډلې په وخت کې دعا وکړې دي، او د خدای پاک نه ورته کامیابی غوښتنه کړې ده. هغه څه دي دوی خپل لاسته راوړنې، هغه څه دي دوی خپل زحمتونه او ویاړونه دي سي افغانستان ته راوړي. خو لا یاد دي نه بس سي د افغانستان ټول ولسونه ورته دعا وکړي. باور وکي سي په کلو او باندو کې هغه غټ خوندې خلاصه کوي، دغه وړي وړي جنکي او الکان هم په جماعتونو کې ورته دعا وکي. نو په دې هله باندې یم سي یو ځل بیا هغه خپل ځوانان سي څنګه دوی په لوبه کې بوختي، هغه یوازې پرې نه کوي، ورته دعا وکي ترڅو دوی د دې وري هم په کامیابی سره افغانستان ته بیرته راوګرځي. موږ هم ورته د بریالیتوب غوښتنه کوو. مننه کوم، مدار خوشاله سي جلال زي سپتاس مې باندې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و ادب ناستو درنو ملمنو ته، قدرمن خويندو، مبارز خويندو ته چې واقعا سرخندنی کړی دی، او د افغانستان د نور ملمن د پاره لار اوره کړی دی، هغه هم د افغانستان موجوده شرایط کې داخلو او د موجوده امکانات نه استفاده وکي. په زمن کې د خځو نړیوال ورځ مبارکي
پښتنه جانې ته، درنو خویندو ته او همدارنګه خپل مبارزو پیلوټانو ته واقعا خط دفاع د افغانستان، د افغانستان مټي، د افغانستان انرژي، د افغانستان ویاړ او د افغانستان بیرغ دې ته وړاندې کوم. او همدارنګه د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو ته د خځې د نړیوال ورځ مبارکي وایم. او هیر د نوي دوستانو چې لکه څنګه نور خواندي ورځ به په تکرار وایم چې خپل شازلمیان په دواو کې یادوي تر څو د افغانستان بیرغ بیا هم لوړ کی او د کرکټ لوبه وګټي. او همدارنګه د پښتانه جان نړۍ نړۍ مننه کوم چې د نیمه نړۍ پروګرام واقعا په موافقت باندې اتکاله وچلو او د افغانستان ګډ ګډ ته د خځو غږ پورته کوو. همدارنګه په عامه پوهاوي کې د خځو ملاتړ وکړو او د خځو غږ پورته کړو. ډیر زیات مننه. ډیر زیات کور ودان خوشاله سي ډاکټر صاحب نسیمه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترامات خدمت میمونای عزیز و همچنان دستان در کاران تلویزیونی شمشاد سلام و احترامات تقدیم میکنم. در ضمن روز 8 مارس روز جهانی زن را بر تمام زنان ستم دیده و زحمتکش افغان و همچنان بر تمام زنان جهان تبریک و تهنیت گفته، آرزوی صحت و آرزوی یک افغانستان شگوفان و آرام دارم. من نری رضیت مهربانی که تاسی افضلی صاحب نخست سلام بر همگی و خواهرای گرامی خدا روز جهانی زن تبریک میگم و محبت بر قشر آسیب پذیر که اشخاص دارای معلولیت است، خصوصا خانمای آسیب پذیر، به اونا یک تبریکی خاص میگم و در ضمن امیدوار هستم که همه زنا خوشبخت باشن و همیشه لبخند در لبهایشان باشه. تشکر. ډیر زیات مننه کوم ستاسو نه. د خبرونې په لړ کې جنرال صاحب خاطول هم سټډیو ته راورسېده، هم زموږ استاد د ګران هیواد د افغانستان ماستر پراشوټ ته ورته ډیر زیات خراغ لاسه مدوی ته هم وار باور کو. نور زموږ استاد پیلوټانو خويند ته هم دار جنرال صاحب ته هم دار سیر دی چې په سټډیو کې منګه د دې ترڅنګ چې مبارز خويند مې د منګه تاسو لري پیلوټان لري جنرال صاحبان لري هم دار نور خويند منګه تاسو لري چې په ټولنیز چار کې دوی مصرف دي. یو مور هم لري، یا هغه خور چې د سهار نه تر ماخام پورې کتابونه لاس کې خپل کتابونه پلوري او خپل ماشومانو ته ډوډۍ پیدا کوي، هغه به هم زمنګ سره یو ځای شي. خو زه باور ورکو دغه درنو ملمنو ته شما را هم خوش آمدید میکم. بر دوستان عزیز 8 مارچ تبریکی بگوین و خدا کنه که یک برنامه خوب امروز ما شما داشته باشیم. تشکر. بارز سلام خدمت آذرین در تالار و خدمت شما پشتانه جان و تشکر میکنم از اینکه از ما دعوت کردین از وزارت دفاع ملی و این بسیار یک افتخار بزرگ است که ما از طریق تلویزیون شما میتونیم روز جهانی زن به تمام زنای افغانستان و به خصوص زنایی که جگرگوشایشان در سطح اول در جنگ هستند، اونا ماها میشن که اونا رو ندیدن و به اونا تبریک میگم و به خصوص به مادر جان عزیزم از طریق تلویزیون شما تبریک میگم و تشکر. تاسینه هم من تاسمی رو بانی که بار سلام خدمت خواهرای عزیز آزیر دتالار. من به نوبه خود روز جهانی زن و به تمام خانم های رنج کشیده و ستم دیده افغانستان تبریک میگم، به خصوص مادرایی که جوانایشان را از دست دادن، این روز برشان خجسته باد. به خود شما، به جنرال صاحب روز جهانی زن تبریک میگم. تشکر. دیر از یادت من کم خوشحال جان صاحب تاسو میره باندې کوي او دیر وبته یوان هیله کوم جان صاحب فرق نه کی تاسو پیغم شو دیر لږ زیات خبر ورسید. خدا خوشاله چې راو خو رسیدلی خبرونه ته. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. از دل زړه لکومینه د خزی ورځ د نړۍ ګرد شوزو ته په خصوص د افغانستان اتلو میرمنو ته چې په هر ځای کې دي او مهمه تر ټولو کونډو رندو یتیمانو ته هغه ملولو معیوبو خویندو ته چې په سرکو کې دي او ګدایي کوي د وزارت دفاع لخوانه او د خپل ځان لخوانه د ورځ ورته مبارکي وایم. د دوی صحت و سلامتی د پاک الله جل جلاله څخه غواړم او دا ورته وایم چې دوی تر تله کامیاب سرلوړې اوسیږي. او بیا هم وایم د تاسې اتم کالیزه د برنامه مبارک تاسې همی صحت او سلامت اوسیږي. د تاسې اتل کارمندان چې د پردې شاته دي او په خصوص خپله دي ډېر ډېر درته مبارکي وایم.
ډیر بخنه غوړم چې زه ډیر نو وخت ورسیدم زه ډیر لري ځای کې وم ډیر زيات مرکم جان صدا تاسو را ورسیدلې بیا هم منګه ډیر زيات خوشاله ډیر زيات مرکم او دا غتل خويندې چې دلته نست دي ټول ته دي کورنۍ ته دي فامیلو ته دي ټول ته مبارکي وایم او زموش هتل او میران نظامیان قوای مسلح یعنی سارندوی او امنیت او د اردو کورنۍ ته ټول خويندې مند ته د زړه له کومې دا ورځ مبارکي وایم ډیره زیاته مننه کوم خوشاله اوسئ کور مو ودان خوشاله چې تاسو هم لزان سره لرو او هم تر از ما چې یادونه وکړه هغه مور چې د سهار نه تر ماخامه پورې د شارینو په کوسو کې همدارس هماغه بازارونه کې ګرچا پیره ګرځي را ګرځي غواړي چې خپل ماشومان ته یو مړی حلال روزي را پیدا کړي نوزمنګ سره هم په سټډیو کې ګرانا مورجان عزیزه هم شته دوی حتی به شما هم زیر خیلی خوش آمدید میگم روز 8 مارچ براتون تبریک میگم شما مگه چیزی گفتنی داشته باشین بر دوستان عزیز سلام سلام خود را بر کل خانمای خانه کل خانم روزانه برشان تقدیم میدارم خودم یک زن هستم که چون شوهر مرده ششتاتی من نان میتم کار میکنم بس اولی قفز کتاب ها را سودا میکنم نان پیدا میکنم از استاد رئیس جمهور اشرف غنی خواهش میکنیم که یک ذره توجه درباره زنا کنه که بسیار زیاد دیگه خسته شدیم از کار دیگه من ډیر زیات به هم را ګرځو ګران مورجان سربروسته به هم خبري ولرو منګه تاسو او د کلتور په نوم د خوځو حقونه مخري کونډې په زور ځان ته مکینوي بدل مکاوي او د ظلم زیاتینه ډډه وکړي د الله خبره د هغه د نورو اوامرو په سیر ومني د النساء سورت په 9 نمبر آیات کې راځي ترجمه اي مؤمنانو ستاسو لپاره دا روانه ده چې ځانونه د زور لاري د خوځو وارثان کړي او نه دا راواده چې د هغوی وربړوي او د هغه مهر د ورکړې و برخه اوس پماوي چې تاسو هغه ته ورکړی وي هو که هغه د کوم ناکار چلن کوون کی وي له هغه سره په خه چلن ژوند تیر کړي که تاسو هغه نه خوښیږي نو کېدای شي چې تاسو په یو شی نه خوښوي خو د الله په هغه کې ډېری خې غني اخی وي او همدارز د الله داد الله امر دی چې په لیکون کې او بنون کې خامخا مسلمان او سرغړون کې کافر او لار ورکړي و سم زه ویلاندې د میتابه همرا ګورزو سټډیو ته نوري ساري صاحب د پای خبرې زمنګ سره ولري بیا به دوی رخصت وو بیا هم په خیر راغلی د نیمه نړۍ خبرونه د هغه دوستان چې وز خبرونه سره وزې شوې دي سلامونه لیکلي او د زړه لکه مرته د اتم د مارچ د خوځ نړیوالې ورځې مبارکي وایم نورستاني صاحب خپل نظر زمنګ سره شریکي همدار است چې دوی په دغه برخه کې چې خپل هم یعنی د غره خاتون کو د فدراسیون مشره ده او وګور چې دوی لا سراونه په دغه برخه کې سره تر کومه هده پوری خويندې حسولې دي تر څو دوی هم یعنی راشي د هر رنګ ورزش ترنه ده هم یو ډیر خپل ورزش ته وګور چې ته هم دوی لا سراونه په دغه برخه کې څه دي د قدم اول ما بسیار زیاد آرزوی خوشبختی میکنم که در جمعی از خانمای موفق کشور هستم و چیزی که بسیار زیاد مهم است ما رشته کوهنوردی را تقریبا 3 سال پیش با بسیار زیاد مبارزات سخت که انجام دادیم بنیادگذاری کردیم در افغانستان و بر اولین بار هم به صفت رئیس فدراسیون این رشته شروع به فعالیت کردم که در اول آرزوی می بود که به عنوان یک ورزشکار عضو فدراسیون کوهنوردی شوم اما متاسفانه چون دیگه کدام فدراسیونی وجود نداشت و ما تانستیم که رشته را شروع بکنیم و خوشبختانه شما شاهد ازی بودین که ما امسال 13 دختر خانم به سلسله کوه هندوکش به ارتفاع 5000 متر که اولین سفر گروهی کوهنوردی بود دخترها رفته بودن و ابدا شد به یکی از قلعه های افغانستان سپری کردن بعد از اینکه یک قلعه را فتح کردن و او قلعه را در کوهنوردی یک عرف است که بر اولین بار هر کسی که به
بالای یک قله برسه او را میتونه بدل خودش یک نامگذاری بکنه که خوشبختانه اونا تانستن که به نام شیر دخترای افغان و قله را نامگذاری بکنن و بازم بسیار خوب بوده نسبت به این که امکانات و زمینه سازی خوب در عرصه‌های ورزشی و باز عرصه‌های دیگه به دختر خانما نیست مبارزه میکنن رفتنشان و یا کار کردنشان برآمدنشان از خانه این خودش یک دستاورد بزرگ است و با امید از اینکه چانس خوبتر بر تمام دخترای افغان داده شود در عرصه‌های مختلف زندگی شما ادعا داشتین که دولت در این عرصه دولت تا چی اندازه همکار بوده با شما چرا که میفهمم یعنی با مصارف خود یک دختر خانم میخواد که عطا آرزو داره که به آسمان برود و رنگارنگ ستاره ها رو مطالعه کنه درباره همه چیز معلومات داشته باشه قسمی که در جهان بسیاری خانم هستن که اونها کار پیش میبرن اما قسمی که شما ادعا داشتین که تقریبا 17 روز اینا در قله ها بودن و با یعنی توانستن کنه قله را فتح کنن و برسن به شهر و نا و قله را هم به نام شیر شیردختران افغان نامیدن بسیار یک دستاورد بسیار کلان است. در اساس دولت چی میخواین شما؟ خب چیزی که بسیار زیاد مهم است امروز نابغه های خانما و کسایی که واقعا فعالیت میکنن رشد میکنن بالا میرن همیشه شما دیدین که صداهایشان خاموش شده و همین قسم در ورزش هم کسایی که واقعا مبارزه میکنن چالش زیادتر در سه زندگی خود میبینن زندگیشان زیر خطر میباشه و امکانات خوبی برشان دادن همیشه و رشته کوهنوردی یک چیز است که 3 سال میشه در افغانستان بنیادگذاری شده و ما آرزویی را میکنیم که اگر چانس خوبتری برای ما مساعد نمیکنن راه ها را بند نسازن و چیزی که بسیار زیاد مهم است ما امروز هیچ کدام هزینه خوبه برای رشد ورزش خانم‌ها در ریاست تربیت بدنی و کمیته ملی المپیک افغانستان نداریم و با وجود از وام امروز اگر 2 دختر خانم سفر میکنه و مدال طلا و برنز میاره بر افغانستان شما شاهدش بودین چند روز پیش و با می جنجالایی که در المپیک و رشته ورزشی افغانستان است مبارزه خانم‌ها را نشان میده و با وجود که سرکوب میشن قد علم میکنن و انشالله با امید که بتانن تا 30% رسای فدراسیون ها هم دخترها باشن که امروز خوشبختانه 1 یا 2 فدراسیون است و ای هم انکشاف پیدا بکنه به حمایت دیگه خواهرای سیاستمدار ما خواهرای ما که در عرصه‌های مختلف میتونن حمایت خوبی از ورزشکارای افغان و دختر خانم‌ها نشان بدن. ډیر زیاته مننه کوم خوشاله اوسئ نورستاني صاحب ته هم ډیره ما پوریزمنګ سره و دینه وروسته فکر کوم چې بل ځای کې هم دوی جلسه لري نو تاسو نه نړۍ مننه کوم بیا هم تاسو د زړه له کومې دغه ورځې مبارکې کومه تحفه چې تاسو ته د شمشاد تلویزیون د نیمې نړۍ د خبرونې له طرفه برابر کړی دا به تاسو ته ډالې کوم تاسو سره به بس مخه خو کوم نور دوستان به موږ سره په پای پورې بیا هم تاسو د زړه له کومې مبارکې تشکر بسیار زیات بخیر بشین مهرباني جنرال صاحب نه به هیله وکم ځکه د خبرونې ګل دې زمنګ جنرال صاحب او خاصه د همدارس غواړم چې لري دلته کې نور خويند سره جنرال صاحب تاسو مهرباني کې دلته وکینه د نور خويند ترڅنګ او همدارس وای چې د خوځو په حق الله نه وویریږي هغوی موهای د قیدی چار چلن ور سره مکوي خزه د بادو بدل نه ده د خدای استاد ده او الله او د هغه رسول له خوځو سره د نیکی امر فرمایله دي د الله او د هغه د رسول امر پر ځای کړی او انساني کرامت وساتي وز به هم ریش محترمه بهرام صاحب ده بهرام صاحب تاسو پان باندې دا چې موږ تاسو تل یعنی د خوځو حق واړو د خوځو لپاره به هم د حق غوښتنه کوو بیا هم موږ تاسو خويند په ډیر بد شکل سره وهل کیږي ټکول کیږي دوی لپاره دا چې موږ تاسو وزل ته خويند زمنګ راغلي دي یعنی په دې وجه نه چې تاسو یو ډیر خور ژوند لري ډیر کول ژوند لري او په دې فکر کې ناس چې زمنګ بل خور به هغه په کم حالت کې وي په دې متيقین چې تاسو په دې فکر کې سه یو غواړي چې دا غوي د ژوند د خوال لپاره تاسو هم یو څه لاستراوړن لري مبارزه وکړي غوی لپاره څه کول پکار دي تاسو په ډیر زیات مننه حساسی سوال ته اشاره کړی ده رښتیا هم چې ډیر نه خالي دي په افغانستان کې په تیر بیا د خزو پښوندو کې دا نه خال نن چې سرګند دي نن چې مو په خبري یو ولاتي ده چې کوم ټول نړۍ ته فکر وکړو ټول نړۍ دی وکور په برابر شوی ده او تقریبا د یو کور حیثیت لري نو دا به ډیر لاسته راوړنې همدغه وي چې انټرنیټونه
مجازي فضا ده چې د یو واقعتون خبريو اماده چې دوته باید څه وشي تاسو خپل خپوي چې د هر ناخواله د سنه ده چې یو په ټول ناخواله د منځ وړل کی نن د خزو د پاره زخت زیات کار شوی دی او کار کی توجه ورته کی د سنه ده چې به توجهي شوی ده کوم وی چې والي هغه میرمن چې ټکول کی وجل کی پوزي غوتی او بیا هم اڅوک چې د عمل ورسې جرکی هغه نه محکمه کی مو یو شاین شو یرا ولا چې مو د جنگ نر رلتدلی خالکیو او هو سم بیونه قبول شوی جنگ په موږ باندې تحمل ده چې دا د دوه جنگ دلیل هم یو ده کدای شي چې تاثیر واچوي په کورنۍ باندې په منفي شکل او مو د اداري فساد دلته نشو یې راولای چې یوازنی دلیل اداري فساد هم کی چې هغه نفر نه محکمه کی اما دولت خپل توجه ورته کړی دا قانون دی هغه د محو خشونت مثلا ډېر فرمانونه ورته شوی دی ډېر کارونه شوی دی ورته او هوسم په محاکمو کې جدي توجه پکې په دوه مسایلو باندې دی نو لیارې دا ده چې مبارزه ده وګده او په اسانه د دوه مبارزه کې کامیابېدل اسانه کار نه دی موږ په خپل موافقت په دوه حصه کې وینو سل په سل کې کنه وینو یو لاس فیصد خپل موافقت په دوه مسایلو کې وینو ډیره زیاته مننه کوم خوشاله اوسئ ریبش محترمه ترین صاحب ترین صاحب ساسه پان باندې څنګه کولای شو چې د دغه ناخوالو د لمنځوړل لپاره موږ او تاسو هم کوټلي ګامونه پورته کو او یعنی اواز تل موږ او تاسو او تاوتریخوال دغه کلیبینه ز خپل یعنی ډیره زیاته خسته شوی مستلی شوی ما او په دې باندې متقنه ما چې ټول خلک زمونږ دینه ستلی شوی دي مګر ورستر بل بیا هم ډیره ګډه لپاره یعنی تر دې دمه پورې د مشانو جرګې حسي څوي چې دغه تاوتریخوال د لمنځوي سي اصلي عملونه پیدا کړی واغه غوړه لاره دی لپاره کومه لاره ده چې مثلا وټاکلی شو د غستون ځل منځ لاړی شي بسم الله الرحمن الرحیم بیا هم دوباره سلام او احترام ټول حاضر مجلس ته او استاذ درنو لیدونکو اوریدونکو ته په واقعیت سره چې خوشونتونه تاوتریخوالی به حد زیاتې په افغانستان کې د میرمنو په وړاندې خدا چې څه باید ورته وزي په وار پر دې باندې ژغیدلی او بیا هم نن په د فرصت څخه په استفادې سره چې د شوزو نړیوال ورځ د استاذ د تلویزیون د لارې څخه د خپل خوند سره مخاطب يم بیا هم غواړم چې یادواري وکم تر څو چې په افغانستان کې د فساد کمبل ټوله نسی تر څو چې په افغانستان کې خدمت صادقانه نسی کار و اهل کار ته ونسپارل سي او مجرمینو ته په واقعیت سره د امتیاز پر ځای جزا ور نکړل سي تر هغه وخت پورې به په افغانستان کې د ستونزې موږ ګالو نه یوازې میرمنې بلکې د افغانستان هر کس که هغه میرمنې دي که هغه نارینه دي که هغه ماشومان دي په دې اور کې وسوځي خو ورسره معارف هم ډیر غټ رول لري چې که زموږ خلک غواړي چې د لور ژوند آینده یې روښانه وي هغه معارف ته واسطه یې هغه تعلیم په وکړي ښه تربیه ورته ورکړي ولې چې یو انجلی چې نن که د معارف شاګرد وي خو هغه سبا د یو کورنۍ رهبر جوړیږي هغه مور جوړیږي او هغه د اولادونو دپاره کولی سي چې مستر د خدمت په خپل کور کې وګرځیږي نو ځکه د معارف لار ډیره غوره لار ده د میرمنو د ژوند د سمون دپاره د هغه بدلونو د پاره چې موږ مبارزه کوو او غواړو چې بدلون راوړو په دې ټولنه کې د دې د پاره د معارف لار بهتره لار بولم او ورسره دا هم باید وایم هغه میرمنې چې په ارسه د مبارزې کې فعلاً قرار لري او په افغانستان کې دغه ناخوالو پر ضد خپل لستونې راپورته کړي دي او غواړي مبارزه وکړي د ناخوالو په وړاندې د هغو بریالیتوب هم غواړم چې دولتي ارګانونه غیر دولتي ارګانونه لکه مدني ټولنه د درو سرو اجرایي قوه مقننه قوه او قضایي قوه کومک ته دوی سره غواړم چې دغه میرمنو د پیاوړتیا لپاره د دوی سره مرسته وکړي او دغه میرمنې په هغه خپل کار کې چې دی غواړي اهداف ته ځان ورسوي چې هغه د تاوتریخوالی لمنځوړل دي د هغوی املا وتړي
او ورسره ورسره هغه میرمنې چې په دولت کې یا غیر دولتي ارګانو کې وظایف لري هغه دي هم د خپل حقونو د غشتلو د پاره چون زمينه جوړه سوې ده دلته لار هواره ده خپل مبارزه پر دې ملار باندې پرنج دي خپل کار مخته یوسي ترسو دغه شزې دي چې پل و نور میرمنو ته جوړیږي او هغه میرمنو ته چې هغه لاسرسي دولت ته نه لري و ډیر مهم اورګانو ته نه لري او یو بل موضوع چې هغه هم زموږ په ټولنه کې ډیر مهمه بولم هغه اسلامي عقاید دي زموږ په ټولنه کې چې الحمدلله مسلمانه ټولنه ده او زموږ د ټولو هیوادوالو د افغانستان د ټولو هیوادوالو چې زما سره زما په شمول دي زموږ عقیده پر اسلام باندې ډیره قوي دي نو که هغه کسان چې هغه د اسلام په اصطلاح پیام راوړون کې دي او تر خلکو پورې رسي کبه د خپل پیامو کې د شوزو د ژوند د بهبود لپاره لاس په کار سي زما په نظر دا به تر ټولو غوره او شلاروي ولې چې د اسلام مقدس دین په لار کې د میرمنو لپاره هیڅ نو خند نسته د دوی د ژوند د دوی د اوسایني لپاره هیڅ خند نسته نو کداغه د اسلام احکام که هغه د قران مجید د روی څخه دی او کدا احادیثو د روی څخه دی زموج مولوی صاحبان زموج مولا صاحبان هغه په پوره امانتداري سره تر خلکو پورې ورسي تر نارینه وو پورې بل خصوص ورسي او دوی په دې باندې خبر کې چې هغه زموج د اسلام د یو لوی عالم خبره ده چې وای مسلمان شزه نیکمرغه ده نه بدمرغه چې هغه څه چې په اسلام کې میرمنو تور کړسی وي دي هغه نور پټ نه کی هغه په واقعیت سره در خلکو پر ور ورسوي او کچیر دی په دې کې په دې امانتداري کې زما په نظر پټ را ما بینست کی او هغه څه چې دی خپل د اینده څخه پر بیریږي چې زما اینده ته بتاوانو کې ګواکې د شوزو د حقونو خبري چې اسلام ورته کوم حقونه ورکړي دي زغه بیان کوم نو بزما ژوند د تاوانو کې فکر کوم د حق بلار کې مرګ شهادت دی کس مشرونه په دې باندې پوسی او دغه احکام او احادیث په امانتداري سره تر خلکو پورې ورسېږي دا زما یو غوښتنه ده د ټولو ورونو څخه او بل موضوع دا ده چې د مشرانو جرګه هم لکه د افغانستان د نور اورګانو په څیر باندې د غدولو کمیسونو په ترڅ کې چې کوم لري یو کمیسون د شزینو د پاره دی زموږ د خوندو د پاره کار کوي چې د هغه کمیسون په راس کې بلخی خور ده او زخپل په دفاعي کمیسون کې چاري مخ ته وړم خو دا کمیسون د هغه ستونزو یا هغه لاستراوړو په اړوند باندې د مشرانو جرګې په نمائندګۍ سره کار کړی دی کم چې په افغانستان کې تر دوی پورې ورسیږي خپل تر مشرانو جرګې پورې ورسیږي او یا دی پر هغه باندې کار کوي نور کم کارونه چې د مشرانو جرګې د خاص خلک د ولسی جرګې په ډول باندې هغه درې وظایف چې دوی لري هغه مشخص د افغانستان د ټولو خلکو لپاره دی چې په جمع کې زموږ خوندې هم راضي ماشومان هم راضي ځوانان سپینږي ټول راضي چې خپل وظایف په دروسو برخو کې تر سره کړی دي من نه ډیر زیاتنه سپ خوشاله اوسې کور مدن و هم اوس هم زو یو ویلند دمه ته به هم را ګرځو تاسو خپل خبرونه ته بیا هم په خیر اغلی د نیمه نړۍ خبرونه ده اوس به وار ورکو سحر افضلی ته سحر افضلی زمونږ اساس د هغه ځوانانو یا د پیغلو څخه ده چې دوی د خپل وجود یو واحد سایه یو برخه د لاس ورکړي مګر به هم دوی خپل همت د لاس نه دی ورکړي او غواړم چې د دوی غک په نورو ځوانانو باندې په نورو پیغلو باندې څه چې دوی خپل وخت بیکار تیروي مایک نزدیک تر وګورئ کومه ما به یکی از قشر آسیب پذیری که نسل افغانستان یعنی اشخاص دارای ملیت خصوصا فامیلا یک گفتنی که دارم خصوصا در جامعه افغانستان کسی یک ذره دید بسیار منفی گرایی دارن در مقابل دخترای خود اصلا عق و حقوق نمیتن که حتی دخانه او را جای بتن و چی خواستا که تحصیلات یا کنه چون جامعه ما یک کم دید بسیار منفی گرایی داره و یک خواهشی که دارم همه چیز از خود شروع میشه باید از خود ما یک جوان هستم که اعتماد به نفس دارم
و ایرا نمیتونم که کل جوانا را به این دید بیندیشم و از فامیلا تقاضا دارم که دخترایی که با وجودی که معلولیت دارن باید حمایت فامیل شروع شود تا او برسن به یک جای و هر چیز از فامیل سرمنشه میگیره، بالخصوص مادر پدر در قدم اول، و اگر فامیل امرایشان نباشه اونا هیچ وقت نمیتونن که سر پای خود استاد شوند. و از تشویق میخوایم بسیار تشویق شوند که روز مثل خودم واری که من هنوز بسیار زیاد یعنی از آل مایفای وظیفه را شروع کردیم و میخوایم بسیار آرزوها دارم که بسیار پیش برم و هیچ وقت شکست نمیپذیرم و انسان اگر بخواهد حتما جوینده یا بندسته هیچ وقت اس ناامیدی ناتوانی را در قلب خود جای نده. ډیر ښه، یعنی واقعیت هم ویاړو په دغه پیغلې باندې چې یعنی د دوی احساس د قدر وړ دی، یعنی په دغه ستونزو سره هم د خپله اوس په وظیفې باندې مشغوله ده، په دندې باندې مشغوله ده، مګر زموږ استاذ په ټولنه کې ډېری ځوانان دي چې خپل لاس یا پښه د لاسه ورکړي، هغه بس ناامیده کوي، قرار د کوټې په کونج کې کینی، هله ماته خلک خبرې کوي، خو لکه څنګه چې دوی یادونه کړه د کورنۍ حمایت یا کورنۍ د مور او پلار تشویق دوی لپاره ډېر زیات ارزښتمن دی. ریبش محترمه زرمتی صاحب، ته زرمتی صاحب د دغه راز خويند سره باید څه وشي هم دار زوی لپاره، یعنی د دولت څه وظیفه را دوی په وړاندې دغه راز خويندونه موږ تاسو په ټول نه کې ډیر زیات لرو، په دغه دریو لسیزو سلو لسیزو جنگ کې موږ تاسو ډیره خويندونه لرو چې هغه د خپل وجود یو غړی یو حصه د لاس ور کړی ده، هغه سره ډیر زیات نه امید شوی دي، خو خوشاله یو چې به هم زمونږ خويند دي دوی خپل امید د لاس نه دی ور کړی. بلکل کلسی ماده دی ځوان جنکی هغه مورال ولیدل نه مخته په وخت سره سیده کول سی خپل مبارزه ته دوام ورکي او دا دی یو سمبول په بڼه باندې نور هغه مایوبینو ته سی هغه خپل مورال بایلل دی، هغه ته هم یو نمونه ووسی. دا وزی معلومه ده سی پاساسی قانون کې 28 ماده کې دی افغانستان د اتباو ترمنس ولو که هر څوک هیڅ راسته بزنس ته په دې تبیز کې نر خزی معلول مایوب موږ تاسو ټول پکې شامل، خو بدبختی په دې کې داسې قانون به په چا باندې تطبیق سي، یعنی دا اوسنۍ ناامنۍ د زورواکان د قانون نه تطبیق دغه یو لوی ستونزه راپورته کړې ده. خو تر یو بریده پورې داسې هم نسو ویلای سي په افغانستان کې د میرمنو لپاره د ښځو لپاره هیڅ هم نه دي سوي، بلکې د دوی لپاره مکتبونه هم سته، د دوی لپاره تعلیمي انسټیټیوټونه سته چې په مخ کې اوس ما لیدلی دي د نږدې نه ورغلي هم کتلې مې دي، خو هغه بسینه نه کوي د دوی لپاره هغه امکانات یو پراخ امکانات باید وای د زده کړې په برخه کې، د تمرین په برخه کې، د دوی د درملنې په برخه کې، د دوی د خود کفایي لپاره چې دوی څنګه په خپلو پښو باندې ودرېږي او لاسې بل چاته وږد نه وي په هغه برخه کې د افغانستان حکومت تر دغه حده پورې سي ورته څه نه څه برابر سوي دي. دا بسینه نه کوي او په دې باندې باید نه موږ قناعت وکړو او نه هم دوی ورباندې قناعت وکړي. خو بیا هم راځم دې ټکی ته سي دغه زمينه سازي به یوازې په دې پلازمینه کابل کې سوي وي یا به د افغانستان په هغو مرکزی ولایتونو کې سي څه نه څه امنیت سته عمل ته به دا زمينه سازي سوي وي. خو بدبختانه د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې په کلو او بندو کې کچېرې یو سروي اوسي عمومي سروي د دې په څیر باندې ډېر همداسې تنکي ځوانان همداسې خوندې او وروڼه موږ لرو سي هغه تر اوسه پورې هیڅ په دې خبر هم نه دي سی په افغانستان کې د مایوب او معلول لپاره کوم تربیتي مرکز یا د کار زمينه مسايده ده کونه ده مسايده د دې لپاره یو پراخ سروي لازمه ده چې څوک وکړي. تقریبا یو شپک لوړاندې وکړه لوړاندې په پکتیا کې یو سروي موږ د ځینو ځوانانو په ذریعہ باندې وکړه، وویشت کسه هغه میرمنې چې د کار عمر اجتماعي په ریاست کې په خپل ګردیز خار کې بخې ثبت نه وي، هغه اصلا خبرې نه وي چې دلته کوم ریاست په نوم هم څه شته که نشته. هغه سې مېرمنې موږ سروې کړې او د نږدې نه ورسره وکتل، هغه څه نه څه سې ځینو مؤسسو ورسره مرسته وکړه، هغه مرسته وسوه، خو دا یو موقتي مرسته ده. موقتي مرسته کول لکه نن سي ورته یو ګوله ډوډۍ ورکړي د سبا دپاره ورته هیڅ هم نشته، بیا د لوږې سره مخامخ وي، همدغه شان دوی بیا هم د ناچارۍ سره مخامخ کېږي. ما بیا هم وویلی سي د کار عمر اجتماعي او شهدا او وزارت که په لومړي قدم کې داسې وکړي د دې د سروې لپاره یوه زمینه مساعده کې د افغانستان په ټولو ولسوالیو کې په ټولو ولایتونو کې په لرې پرتو سیمو کلو بانډو کې او په رضاکاره بڼه باندې د افغانستان خپله ولسونه دې ته وهڅیږي سي یوه سروې وکړي تر څو د دوی نفوس تثبیت سي سی په کوم شمیر باندې مایوبین او معلولین موږ لرو، د هغه نه وروسته په دې باندې یو پراخ کار وسي او د افغانستان حکومت توجه ورته راوګرځي، دا به د خپله د وزارت ابتکار وي.
کشکرند شاده او ملینو د وزارت یو استاد وای امیدوار يم چې موږ غږ واوري. بله زنګ موهاله خو کله نا کله دوی یا مصروفه وي پوهیږم چې مصروفیت ډیر زیات ټول خواته اقل خپل یو استاد هم باید راولېږي ځکه ما همدې لپاره د هرې برخې نه څوک هم دلته لرل غواړم چې مخامخ د دوی خبرې وشي خپل ستونزې خپله دوی تاسو سره شریکې کړي تر څو تاسو د چارواکو غوږونو ته ورسوئ. کچیری د دې موږ خور ویلې سو از په پښتو باندې نه پیګم او د رښتیا هم سینما پیګې د ماده خبرو برداشت دیونه ک ما گفتم تقاضای مې است کې د قدم اول وزارت امور شهدا او معلولین یک سروي عمومي را سر تا سر افغانستان شروع کنه تا بتونه یک دای سروي ضروری نیست که باید حتما کارمندای رسمی سهم بگیره جامعه مدنی خانم و کلینیکایی که در اوجا ما داریم در اوجا جوانایی که کارهای فرنگی پیش میبره و کسایی که میتونه رضاکارانه در قسمت باید امرای حکومت هم کاری کنه یک چیزی حتما در مقابل مست هم نمیشه و این سروی بسیار کار سخت هم نیست هر کس میتونه که وزارت حج و اوقاف در قسمت میتونه وزارت امور زنان خوشبختانه که دو نفر از نمایندهشان هستن خواهرای بزرگ ما که واقعا زحمت میکشه کار میکنه در قسمت امرای ما شما هم کاری کنه و اینمی همه سروی باز در دسترس خود وزارت شهدا و معلولین باشه این کار وزارت شهدا و معلولین است امروز مهم نبود که حتما وزیر صاحب دایجا سهم میگرفت مهم بود که یک کسی از نماینده را روان میکرد یا سخنگوش یک کس میبود میتونستن که در این قسمت هم سخنهای از یار جمع کنه امروی وزیر صاحب شریک بسازه تا وزیر صاحب به یک کمپاین وسیع را برآورده تا که کمپاین وسیع صورت نگیره ما نمیتونیم او معلولین ما بینه که دور دست از مرکز داریم چطور وارا پیدا کنیم برزو چی زمینه سازی شو بعد از زمینه سازی دیگه مربوط کار حکومت است که چطور میتونه زمینه سازی کنه. خود مرکز هم که ما میبینم در خصوصا بر خانما دخترای معلولین که است این قدر در افغانستان فعلا به چیز در انزوا و گوشگیری همی افراد قرار داره که ولایت ها اصلا ما تو مکم دیدیم و از همکارا شنیدیم میگه اتا نان نمیتن به دخترای این قدر یعنی خب تبیس وجود داره این باز مربوط به فامیلا میشه بله این مربوط به خود امو احساس بشر دوستی بشر فامیل دوستی میشه چقدر میتونه که امرایشان کمک کنه در مرکز هم باید سروی بسیار یعنی از همین مرکز اول شروع کنیم باز در ولایت ها بریم یه عمومی سروی باید حتما ولی نه پدی هیله چی که چیری زمانگ در دوستان از خود خود چار وزارت نه هم دلتا زمانگ خوشحال چی سلاکار هم در از رئیسی سایبنگ سر پستیدیو که در دوی هم در خبری باید حال تا ورس اولیشی و زکا در هم یعنی دوی پوری هم تراو لری زکا طول وزارت خانون لپر دوی پالیسی جوڑی او دوی باید بیت اماغی نبررسیو که چی آیا داغا کرد دوی عملی شوی کنه دی عملی شوی حج اوقاف وزارت هم پدی که کولیسی دیر لویم رسته او که حتما دیر از یتمن نکم خوشحال و سوز برش محترمه میرمن عزیزی تا ستاسو دلته د ښځو چارو وزارت نه هم نمایندگان شته دی همداراز چارواکي هم دي او کولی شي دوی ستاسو غږ هم نورو چارواکو ته ور ورسوي تر اوسه پورې تاسو سره چا مرسته کړې چې که ټوله ورځ همدغه کتابونه ستاسو لاس کې وي که تر ماښامه پورې کوم کتاب وپلورئ کدام کتاب تان فروخته شو خو خوب خوب اګه فروخته نشه او اشتوکی تان شو نان نلره چند اشتوک دارئ شما؟ من چهار تا دختر دارم سه تا بچه. چند ساله هستن؟ دیگه مکتب میرن دختر خوردم صنف پنج است دیگر مکتب خودتان مثلا لوازم مکتب شما چیز آماده میکنی از دولت چی میخوای از همی کسایی که فعلا نمیجا هستن کسایی هستن که مثلا نمایندگی ما شما را در دولت میکنه و مشکلات ما شما را میتونه برسه برمه هیچ کس کمک نکده از صبح که میشه دیگر باش میشه بیرم کار میکنم تا ساعت ده ده بیرم شه اولادکایم خواه است با دیگر اولادا را به من قسم به می روز موز کار نان دادیم از هیچ کس برمه تالی یک بیجایی کمک نشده حتی مرا گفتن که بر شورت کارت شهیدی جور کن همه امور هم کده نتونستم چون که کاغذ برا نیسته نمیکنن کس کار با دیگه همی کارم است که کتاب میرم از مندهی میارم در شهر مفروشم اولادا رو نان میدم و اولادای ما از مکتب بسیار دیگه تا یک بچیم صرف یازده مکتب است که سعی مکتب یاد نداره یکان دفعه من میگم که یازده سال مطور قضامت کشیم توی چیز یاد نگرفتی چون که در مقابل چی نداره کورس نمیتونم گرفته همونا نشانه درست حسابی داده نمیتونم اگه یک شبی پوشم دیگه شلوچ میمونه اگه دیگه شبی پوشم دیگه شلوچ میمونه چون خودم پایم هم درد میکنه پایم بیخی دیگه فکر کو که تا ده شب کار میکنم چقدر خسته کنم چقدر منت هم شنم چقدر گپای مردم هم شنم مگر دیگه بازم مبارزه میکنم به خاطر اولاد دیگه دولت بر ما کمک کنه بهتر است که اولاد کم یک جای برسه حالا مثلا با بعض متراکم کتاب پیش کردی هزار اذیت شدی چیز بغزی زیاد حال زیادتر بسیار بهم بیستان دکه دارم بسیار زیاد دیگه
حتی روز میشه که هیچ اعصاب در وجودم نمیمانه. گریه میکنم که خدا از این روز هم دیگه میه. بس از دیگه اگر اشرف غنی واقعا مسلمان است پاچه است مار غم مارا بخوره. اگر نی که نیست دیگه ایلا کنه که کس دیگه غم مارا بخوره. خواستند ما با 47 سالم است. دیگه از این کده دیگه رنج زیاد نیست. دیگه اصلا وجود ما شیمه و حرکت نداره که کتاب بلند کنم. شاو که می مردو پای می سوزم می مای خدا دیگه یه از این که در ظلم در جهان کس در سر مک است نیست. اولادکای میگه که ما در این چیز بخرم و چیز بخرم این بچه تو صبر کن من میخرم. کرای خانه، کرای برق. مشکلات خودتان می فهمین یک خانم هستین دیگه چاره ندارم دیگه. پار سالم یک ذره خوب بودم سال بسیار بعدم خراب است. اولاد که مثلا وقتی که عید میشه یک روز خوشی می از پیشت کالا میخوای پیسه میخوای خود تجاوب برشان چی گفتنی برشان میگی دیگه کوشش میکنم که شوه که نشد میگیم بچیم صبر کنید صبر داشت باز اولادتان زیاد مثلا اشتکار مک خود و مشروب میگم بدون وقتی که عید برای چیزا میام بسیار خوش میشتم با کالا نو از هر جمعیش میگم باید برات دختر خود دختران سای یگان تر که میده مودار مچ را ندارم این چیز واسه میگن دیگه باز من میگم بچیم صبر مام دختر می دل دیگه چقدر صبر کو بر ما بخر می خوب بچیم میخرم همون دختر خرد آخرین بسیار دختره که تالیمند است با میگه برو برو دوام میکنم خیر باز برام بخر بودم کرایه را ندارم و میگم بیستیم پیش من از قیده موتر رو پیاده نرم دیگه قناعت کردن دیگه چاره چیز دیگه حالا خانه ایسا 20 سال 30 سال جنگ است من روز خوشی را اصلا ندیدم که چه قسم است هیچ هنوز هم که کار کردم از دوستا و وطندارا یک گپ مفت خدا به برادرم زد من آمدن که بزنن باز هم گفتم خیلی بیا پدر من خدا ببخشه گفت خیلی نان بتیش که سر از چی میکنی برای شوی کنم من گفتم شوی نمیکنم من اولادای خدا به کس نمیدم نینم قدر وقت مبارزه کردم اولادا رساندم دیگه دخترکم صنف 8 است بچیم صنف 11 است بچی دیگه صنف 9 بود ایران رفت از روز که ایران رفتم اصلا نمی اصاب اصلی خدا استادیم او هم دنیم را مانده دیگه پول ندارم که روز برم جمع مانده دیگه سنده بچی که الان بیکار است در وزارت ساعت ها مریضه کردم وزیر صاحب امر داد کل کارش خلاص کرد کس کتی موافقه نکرد او هم تو مانده ما هم یک مادر هستم دیگه هیچ از وجود ما حوصله نیست خویه میگم که خدا اولادای من در پناه خود از کل مومن مسلمان نگاه کنه از من غریب بیچاره دیگه چی کنم دیگه همی کار میکنم که باش اقلا لقمنان بیارم و دیگه چاره ندارم دیگه هر قدر که دامت کشیدم دیگه نشد دیگه بابا گورو چی ده مسئولیت ده چه ده؟ آیا ده دولت مسئولیت ده؟ ده چارواکو مسئولیت ده؟ ده ملی سوداگرو مسئولیت ده؟ ده چه مسئولیت ده؟ ولی دغه میرمن نن پر سرو سترګو ژاړي د یوې مړې حلالې روزۍ لپاره سو یوې لنډې دمې ته بیا هم زموږ سره پاتې شي بیا هم په خیر راغلی د نیمه نړۍ خبرونه ده او د ګرانې مور خبرې تاسې واورېدې همدار ازان سره کتابونه هم راوړي دي او زما درنو میلمنو څخه هیله داره چې د ګرانې مور څخه یو کتاب دوی واخلي او دوی ته په بدل کې یعنی د ښځو ورځ هم ده هغه څه چې دوی په نظر کې لري د ما کتاب باید هماغه ورته نن ورکړي ما امروز میخواستم که کتابای بسیار زیادی را بیاری و ایره ما متقین هستم اینجا خانمه هستن کسای هستن که یعنی اگر دیگر از خود طبیب بینه در سر سره که ما کتاب کارم نداشته باشه از پیشت میخره ما ایره متقین هستم و باور دارم دو خود چهار وزارت تر ازو دو خود چهار وزارت سلاکاری سه بته برای شده چه تقریبا لنده موده کیگی دو خود چهار وزارت تا هم راغلی در خوشحاله یو چی پده هیل دوی هم در دغر از دو خود په حق کی یو چو کلی دغر از خود لپاره باید چو شی پلان د توګه باندې زکه د خبرونې وخت هم ډیر کم دی او خبرې هم ډیر زیات دي دلته باید څه وشي دلته ګرام څوک دی کی هم علامت هستن تشکر از سوال شما سوال بسیار خوب و بجا کردین هر قدر که با وجودی که وزارت ما وزارت زنا نو تاسیس است در این نیم دهه اخیر تاسیس گردیده به شما معلوم است که از یک میرمن طولانه سابق وزارت زن ما نداشتیم میرمن طولانه بود که از میرمن طولانه امی مبارزه و زحمات خانم ها بود که به وزارت امور زن ها تبدیل شد با وجودی که زحمت میکشه خانم ها در داخل وزارت در بیرون وزارت در مبارزه هستند با از اینکه ما چطور بتانیم خود به جایگاه اصلی را که اسلام بر ما گفته ما برسانیم
با وجود او هم شما خود شاهد هستی که ما از طرف خشونت میگن خشونت نیست. وقتی که خشونت از خود دولت مردا شروع میشه. شما خودتان حاضر و شاهد هستی که دیروز در برنامه که شما داشتی وزیر دولت در امور حوادث با وجود که زیاد تعریف کردند که طرفدار زن هستند، طرفدار حق زن هستند و در شروع سخنهای خود گفتند که ما یک وزارت سمبولیک زن را داریم. نمیفهم که ایره از خشونت میگن یا از بیخبری خود میگن. یک بار به وزارت سر بزنن، از زحمات خواهرها ببینن. امروز قانون منع خشونت اگر تصویب شده، قانون منع خشونت یک دستاورد از وزارت امور زنان نیست، با وجود که قانونش پاس شده، اما باز هم سعی کنید که خواهر ما را به گریان شان که بیوه میشن و هفت طفلی از یا میمانه و از طرف فامیل باز هم برشان گفته میکنه که شما بری شوهر کنین. خودش یک خشونت است. یا نیاز بر ازی داشتن که بالا از یا دستکشی میشد و به ایتو یک برخورد در فامیل مواجه نمیشنن. چی خواستا که ما بیاییم به دولت. وزارت زنان زحمت های خود را میکشن چون یک وزارت پلیسی ساز است. شما میبینه که اگر مقرری من آزار اذیت خانم است، دستاورد وزارت است، قانون من خشونت است. یک چند قانونشان همه به طور نمونه بر شما میبینه. قانون من خشونت علیه زن است، ایجاد محکم های فامیلی است که در راست محاکم از اونا خانم ها قرار داره. اینمی ایجاد محکمه جندر است که توسط رئیس جمهور و خانم اول و تمام کابینه افتتاح شد. و ایجاد صندوق وجی است که صندوق وجی دیگه نکانامه ها یکی از مشکلاتی که تمام فامیلا به این مواجه بودند که نکانامه نداشتند. پوی که مسئله کرسه بیانی در خوز چار وزارت بر دیر زیاده لسراورنی لری یعنی که سمبولیک شکل هم زیاده را خلق ورطا پدی بانی بولی چه یعنی که پلان و پالیسی دوی جوڑی مگر خلق واری چه یعنی داغه پسی دوی گامونه وخلی یعنی باید زرزر نور وزارت خانو پوری که تراو لری باید داغه کارونه زرزر عملی برنه و گوری نوزه کستاسی پار من داغه راز مرمونو تا چه کول پکار دی دوی در پار وزارت تا لازم را رزکه در خوز وزارت منگاو تاسی امید لر خپل وزارت تا چه وزارت باید زمونگ استاسی ستونزی حل کری. نو زپوی کوم ساس خبر سره موافق یم دا چې نور وزیر صاحبانو نور محترم ملمانو نور هر څوک په هر نظر دی هغه بل خبره ده. غواړم چې دغه راس خويند ته مونږ او تاسو باید څوک خوب د قسمت خوهر ما تنه خوهر ما نیست، برادرای ما هست که به این حالت سردوچار هستن. فکر میکنم که تنها وزارت زنانه، تمام دولت در این قسمت باید سهم بگیره. وزارت حج و اوقاف، وزارت معلولین و شهدا در این قسمت دست به دست هم داده سهم بگیرن تا مشکلات خواهر ما و همچو خواهرها و برادرای دیگه ما که با همین مشکل مواجه هستن حل شود. ډیر زیاته مننه کوم. اسلام د ښځو د تعلیم په اړه سری حکم کوي خو په معاشره کې بد ګڼل کیږي. وګورو چې د دغه تضاد په فلسفه باندې د پوهېدو کوشش کوو. نه پوهېږم چې ستونزه په څه کې ده. کله چې موږ تاسو ته حدیث شریف د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم له طرفه مثلا په سری شکل سره بیان کیږي چې د علم زده کړه هم په نارینه هم په ښځینه باندې فرض دی، نو بیا ولې زموږ استاذ په معاشره کې هغه بد ګڼل کیږي او زموږ استاذ خویندو ته اجازه نه ورکولای کیږي؟ غواړم چې په لنډو ټکو کې مومن صاحب په دغه برخه کې موږ تاسو ته معلومات راکړي چې د ښځو ځکه دوی د پوهنې په وزارت کې د پوهنې وزارت استاذ درن زموږ سره او د ښځینه ښوونځیو د پراختیا په برخه کې دوی کار کوي او مشري ده. په لنډو کې د لوی بخون کې خدای په نامه طبعا د یو پرمختللې او بسیار ټولنې په پرمختګ کې د ښځو رول ډېر اړین دی او ډېر زیات خصوصا د یوې ښځې رول د یوې ښوونکې د یوې پالونکې د یوې مور په رول کې ډېر زیات اغېزمن دی. او کله که دا بې تعلیمه یا دا په خپل ژوند کې یعنی هغه لوړو تحصیلاتو او تعلیماتو ته لاسرسی ونلري طبعا د دې اولاد په کورنۍ کې به د ستونزې ډېر زیاتې. دا یو لوی شعار دی که یوه ښځه تعلیم یافته شي معنی دا چې یوه ټولنه او یوه کورنۍ تعلیم یافته ده. نو د ښځو دپاره د تعلیم ارزښت ډېر زیات د نارینه نه ډېر زیات دی ځکه هغه د کورنۍ پر مخلون کې د هغه خپل اولادونو ته پر راتلونکي کومک کوي. د پوهنې وزارت خوشبختانه چې ټولو د افغانستان ټولو وګړو ته خصوصا ټولو بچیانو ته وړیا او اجباري تعلیمات اعلان کړي دي باوجود چې زموږ هېواد یو ډېر په دې اقتصاد لحاظه کمزورې هېواد ده. بیا هم په دې خوشحاله چې هغه همت او هغه توان چې بیا هم زموږ په وزارتونو کې شته خصوصا د پوهنې په وزارت کې چې هیڅ یعنی یو تولیدي او یو دغه وزارت
دي صرف خدمات ارزه کوي او بیا هم دا وړیا خدمات او وړیا پونه روزنه ټول اولادونو ته په متوازن توګه اعلانې شي ټول یعنی تعلیم د ټول لپاره کنجونی دي کال کاندي او بیا خصوصا نن چون د خزو ورځ ده په ډاګه وایم چې پوهنه وزارت په هر شوال کې دی چې تعلیم برای هم خصوصا بر دختران و زنان یعنی یو خصوص او یو پلورالتي ورته ټاکلې ده چې خاصتا نجونو لپاره او د خزو لپاره چې په لرو سیمو کې دي په مرکز کې دي په هر ځای کې دي باید تعلیم متوازن او ټولو ته لاسرسی ورته پیدا کړي. د پوهنې په لوی کاروان کې تقریبا لس میلیونه زده کوونکي خوشبختانه سلون میلیونه زموږ نجونه او خویندې ونډه لري چې دا ډېره یو لوی ډېر کمیت دی چې د پوهنې په وزارت کې دی دې په پوهنه او ښوونه بوخت دي او دی دې تعلیم ترلاسه کوي. نو د پوهنې اصلي هدف په دې سره کې دا دی چې په اول قدم کې د نجونو لپاره د نجونو شمولیت په ښوونځیو کې زیات کړي بیا دوی ته زمینه مساعده شي چې دوی د خپل تعلیم په مخ ویسي یعنی دوی ترکې تعلیم ونه کړي او تعلیم نه دوی د لاس وانخلي او بیا په اساسي او ثانوي زده کړو کې دوی د تعلیم کیفیت ډېر لوړي لکه د هلکانو په شان دوی د خل کیفیت لري او بالاخره د دې ټولو نتیجه ده چې دوی به فراغت زیاتي یعنی په زیاته شمېره دوی فارغ شي او لوړو زده کړو ته لاسرسي پیدا کړي او عالي زده کړو ته دوی کامیاب شي او رسي. ډېره زیاته مننه کوم. خوشاله سره به شو د مدني ټولنو یا د مدني فعالانو په دغه برخه کې تر کومه حده پورې خپل هغه برخه چې دا یا هغه وظیفه چې د پسې شکل سره سرته رسول ده تر څو وس همنګ تاسو دغه ناخواله سره لاس او گریوان یو و بارو دو جلال زی صاحب څخه او زه به د دوی د خبرو په لړ کې کوم توفیز که وخت به نه پاتې کیږي. درنو میلمنو ته چې د شمشا تلویزیون د مشرتابه له خوانه برابر شوي دي د نیمې نړۍ د خبرونو له طرفه دا به هم زه دوی ته په وار ور سره ډالۍ کوم. تاسو خپلې خبرې کوئ. ډیره زیات مننه. لومړی خو زموږ مور ده واقعا ټول ډیر زیات خفه کړلو خو دا یوه ورځ نه ده چې موږ خفه کیږو. هره ورځ خفه کیږو او واقعا هره ورځ خبرونه اورو په سرو سترګو ټول ویده کیږو او هره ورځ موږ بچیان شهیدان کیږي زموږ وروڼه شهیدان کیږي او موږ وطن کې تسلو ډیر تلفات د ځوانانو موجود دي چې دا یوه غمیزه ده. اما مشخصا که څو ټکو ته اشاره کوم چون تکرار نه شي ټولو خویندو په مشکلاتو باندې وغږېدي او د رال په لارو باندې وغږېدي. زه فکر کوم که قانون د غریب دپاره نه وي او متوازن انکشاف رامنځته شي. وکیل صاحبان شته دي، داسې وکیل صاحبان شته چې تر لسو زیرې موټر پسې روان وي د دې خپلې دبدبې دپاره. ممتاسفانه داسې خویندې شته دي چې په ټولنه کې د بیکار ډوډۍ نه لري او د یوې مړۍ ډوډۍ دپاره حیرانې دي او داسې خلک هم شته چې د یو لک ډالر هم ډېر زیات مصرف لري د میاشتې نه او داسې خلک هم شته چې واقعا د بیکار ډوډۍ نشي پیدا کول. یعنې تر څو چې عدالت حاکم نشي، تر څو چې قانون تطبیق نشي، زه فکر کوم ټولنه که به دا ستونزې د خویندو او وروڼو مقابل کې روانې وي. او مدني ټولنې په هکله مشخصا باید ووایم چې لکه څرنګه چې کمال صاحب هم اشاره ورته وکړه چې د ښځو د قانون د تصویب دپاره چې کومې ستونزې پرتې وي اوس هم پرتې دي، د دې لپاره مدني ټولنې په خاص ډول باندې ډېر زیات کمپاین کړی ده او همدارنګه دغه کومه مقرره چې دی د اذیت او آزار د ښځو په وړاندې ده په دې کې مدني ټولنې خپل اډوکسي او خپل هغه ملاتړ ننګه ملاتړ یې کړی ده همیشه او همدارنګه په نورو قضایاو کې هغه که د فرخوندې قضیه وه او که نورې د خشونت قضیه وه. اما زما هیله دا ده چې همیشه په خشونتو باندې ونه غږېږو، همې سر په سرکوبۍ باندې ونه غږېږو، د یوې ښځې په شخصیت باندې، په عظمت باندې، د ښځې په مؤثریت باندې، په ټولنه کې د ښځې په مفیدیت باندې. داسې ښځې تاریخ جوړ کړی ده او داسې ښځو مبارزې کړي دي، شخصیتونه یې جوړ کړي، قهرمانان یې روزلي دي. په دې باید د ښځې هغه مثبت جنبه هم باید وښیو. او بله مهمه خبره چې ما کوله همیشه د آګاهي عامه یا د ښځو د حقونو ټرینینګونه او ورکشاپونه سیمینارونه همیشه ښځو ته جوړېږي. زما هیله دا ده چې هغه نارینه یعنی خویندې اکثریت پوهېږي په خپل حقونه، اما څوک به بالاخره دغه حق ورکړي. زمونږ هغه وروڼو دپاره هم پروګرامونه جوړ سي څو دوی دې ته متعقد سي د خپلو خویندو حقونه ورکړي. او بله خبره چې ما غوښتې هغه دا و چې وروڼه هم ونازول شي کوم چې په کور کې ډېر موافقې خویندې لري او د خپلو خویندو شاته ولاړ دي. ډېره زیاته مننه. ډېره زیاته مننه کوم. اوس به وار ورکړو ډاکټر صاحب نسیمې ته. ډاکټر صاحب نسیمه به خپل درد هم بیان کړي، زمونږ سره به شریک کړي او خبرونه به هم ورو ورو ختمېږي. که کیک قطع کول ته وخت پاتې شو خطر خه که پاتې نه شولو دوستان تاسو مه خفه کیږي. که تاسو شمشا ته راغلي نو حتما دغه کیک به ستاسو نصیب مو، خو ستاسو په ځای باندې موږ خو فکر کړو چې تاسو وخوړلو. مهرباني ډاکټر صاحب. یک دهان خواهم به پناه فلک تا بگویم وصف زن را یک به یک. یک زمان گردد نیکوتر از ملک، پا گذارد از بلندی بر فلک. همچو گل شاداب و خوشرو می شود، چشم خاموشش سخنگو می شود. ای را باید بگویم که زن میوه اصلی خانواده است.
زن است که بر پای همی میور اصلی خانواده میچرخه، اولادار حمایت میکنه، زندگی رو تنظیم میکنه. همه قسم ما خود ما زمانی که معلول نبودم در فعالیت های اجتماعی سهم بسیار فعال داشتم. ما دولت سمنگان اونجا وظیفه داشتم. دکتر صاحب ډیر پلان ته وګیاو د قوق پات ته زکه چې غوړم چې د پیلوټ صاحبان نه هم د نور خويند تشویق به یو ځای ګډک سم دلته وخلو خلاص. خب منتها زمانی که ما معلول شدم، بعد از معلول شدن ما هیچ وقت اعتماد به نفس خود از دست ندادم، با مقابل زندگی مبارزه کردم، چرا که زندگی خودش یک نبرد است. هرگاه ما اعتماد به نفس خود داشته باشیم، مستوار باشیم و آرزوهایی که داریم، حتما به آرزوهای خود میرسیم. و همین خاطر ما میخواهیم که زنان افغان همیشه استوار باشند، مستقیم باشند، هیچ وقت توانایی خود اعتماد خود از دست ندن، چرا که معلولیت یک محدودیت فیزیکی هست، نه ناتوانی. هر شخصی که اگر معلول میشه هیچ وقت ظرفیت‌های خود و توانایی خود هیچ وقت از دست نمیده. تشکر زنده باشید. من نریزیت از شما میشنویم دیگه خوارایتان مثلا سرشان صدای شما چی است که همت خود از دست ندن و بیان در قوای هوایی، در پلیس ملی، در ملی اردو، در همه جای باید سهم داشته باشند. تشکر. ما فقط یک کوتاه گفتنی دارم، اینکه خواستن توانستن است. اگر ما بخوایم ما خود ما میتوانیم مثلا هر کار را انجام بدیم، ولی نباید همیشه خدا مثلا شخص دوم خانواده فکر کنیم. ما همیشه باید فکر کنیم که ما با مردها همون کارهایی که مردم میتونن و ما میتونیم، و دیگه ای که حق گرفته میشه داده نمیشه، ما باید خود ما کوشش کنیم حق خود بگیریم، نباید منتظر ازی باشیم که به ما حق میده، ما باید خود ما همیشه کوشش کنیم. تشکر. شمشاد که هم هلیکوپتر اولر د مونږ تاسو بروس سره د خبرون لاړ شو چکرته پیلوټ سایبان باز مونږ سره چکرته په میزه کده خود نړیوال ورځ یوسف سره پلانډ کې ډیر پلانډ ټوک کې ساس پیغام ډیر لاند باندې. تشکر. پیام ما به تمام خواهران عزیز و مادران محترمی است که لطفاً شما شهامت خود از دست ندین. ما کسانی هستیم که می توانیم ارگاه جامعه را بسازیم، طفل را تربیت بکنیم، فامیل را ایجاد بکنیم، جامعه را بسازیم. انشاءالله توانمند هستیم. با همه یک جای با یک صدا، آن کسی که در گروه ما شامل است امروز با یک صدا میگیم که ما می توانیم آن چی را که خواستیم و آن چی را که قرآن بر ما داده به او هدف خود انشالله با کمک و حمایت برادرای خود میرسیم. تشکر. من در رزیت رازمون گفت است بدل تاود ریگو جنرال سبی اخکل شیر را جنرال سب ساز شیر پاتریش یاد قواق میگه سه تکنیکی هم کارن نبز زر زر بده خیر سر اوی. او یاد دکه خیر دزن لگ بده. مرجانی ورز دم مبارک شه. او بس غاق بزی. او دغه تل خویندې چې ما ولیدې معلولې دي معیوبې دي، دوی ته ډېر قوي روحیه غواړم. ګرانې مورې، د زړه وینه په قلم کې څڅومه، د زړه وینه په قلم کې څڅومه، مورې ستا د قدر حال پرې لوڅومه، مور ستا د قدر حال پرې لوڅومه. لکه نور دی خویندې لونې زه هم ستا یم، لکه نور دی خویندې لونې زه هم ستا یم، څو ژوندی یم مورې تا به زه هم ستا یم، څه ژوندی یم مورې تا به زه هم ستا یم. ته په کور که په صحرا یا ویرانه ای، ته په کور که په صحرا یا ویرانه ای، ته د لور او زوی د مینې خزانه ای، ته د لور او زوی د مینې خزانه ای. د چا خورې، د چا مورې او د چا لورې، دا دنیا ټول ستا ده په هر لورې. ته موتنې د وطنې درنه جار شه، ته موتنې د وطنې درنه جار شه، د خاطول مینه وینه در پکار شه، د خاطول مینه وینه در پکار شه. د قدر وړې زما مورې، ګرانې مورې، سترګو تورې زما مورې، ژوندۍ هورې. دا زما لخوا د افغانستان ګردو اتلو خویندو میندو ته یو د ښځو او د مور توفه به
من رزم سب خوشحال است پلان دو تکری لگ زکه در بانی قطع نشی میره بانی به نام خدا. پیام ما به خانوما و دختر خانومای افغان این است که بیاین به صفوف اردو ملی پلیس ملی بپیوندن تا باشد که ما به وطن خود خدمت کنیم افغانستان در آینده یک افغانستان آباد آزاد سربلند داشته باشیم. ډیر عزت منو کوم ساز راتګ نه لامو ملشه خورز خیچاره پژوند کې تل بریالي اوسئ.